زاړه شعرونه چې محب صاحب چې د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نوځي د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نوځي خو د رښتیا ویلو خوی له آینې نوځي د بلا خلکو له زړګو ورته کینې نوځي خو د رښتیا ویلو خوی له آینې نوځي او د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پېژني غزل صاحب د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پېژني خو هغه یو بت مې د مین زړه د کعبې نوم د بت شکن په نوم مې ټوله دنیا پېژني خو هغه یو بت مې د مین زړه د کعبې نوځي او څه ډک جامونه څه سطونه د میخوارو سترګو څه ډک جامونه څه سطونه د میخوارو سترګو په داسې حال خو قاضي هم د میکدې څه سطونه د میخوارو سترګو په داسې حال خو قاضي هم د میکدې نه وځي او اشنا زموږ کیسه د ډېرو په خوله شوې ده اوس اشنا زموږ نه اوس د ډېرو خلکو خولې نه خبرې خو نه راځي خو شعرونه مو تیاره چې د تېر وخت یادولو عینې وړمه راوړم د تېر وخت یادولو عینې وړمه راوړم د ژوند د تېرېدو له څه قیسې وړمه راوړم او ملنګ صاحب چې په بعضې محفلونو کې ښایسته خبرې کېږي خو بعضې محفلونو له نشې وړمه راوړم او په بعضې محفلونو کې ښایسته خبرې کېږي خو بعضې محفلونو له نشې وړمه راوړم او بیرنۍ مقصد دغه شی چې زما د مرګ اواز به هم یو ورځ وشي ریاضه زما د مرګ اواز به هم یو ورځ وشي ریاضه او دا ځکه زه د نورو جنازې وړمه راوړم او غزل دی چې راته یادېږي مې د کلي یو کاله پښتانه راته یادېږي مې د کلي یو کاله پښتانه یا خدای ولې مې په هر ځای کې خواږه پښتانه وو په مینه مړو بس په مینه به یې ژوند کولو راله یې مړه کړله هغه ساده باده پښتانه او چې شمله په سر پرته وي څومره ښکلې ښکاري چې شمله په سر پرته وي څومره ښکلې ښکاري او رانه خوړلي دي بارودو ښه درانه پښتانه او ربه د خپل عمل نه مخکې چې حساب غواړمه ربه د خپل عمل نه مخکې چې حساب غواړم او راله یې ولې وژل هر ځای پښتانه و ربي مقصد چې ریاضه هغه وخت د اوښکو په ځای وینې تویدي ریاضه هغه وخت د اوښکو په ځای وینې تویدي چې موږ ولاړو پېښور نه یې شاړه پښتانه او دوه شعر صرف دغه ویم چې په توره شپه کې د شړۍ سره خبرې کومه په توره شپه کې د شړۍ سره خبرې کوم او دلته کې هر وخت روپۍ سره خبرې کوم او زما منځونه ما ته پته ده چې نه قبلیږي او په سوچ کې لاړ شم لیونۍ سره خبرې کوم مننه